وروسته له هغې چې افغانستان کرکټ بورډ سرپرست رئیس عزیز الله فضلي وټاکل شو، داسې ګنګوسې خپرې شوې دي چې هغه یو ځل بیا ګلبدین نایب د ملي لوبډلې لوبډل مشر کړي. د ګلبدین نایب په لوبډل مشرۍ کې افغان لوبډلې په تېر 500 ورځ نړیوال جام کې سر په سر نه ماتې وخوړلې، چې دا تر ټولو بدترین ریکارډ دی. حتی زموږ د معلوماتو په اساس ګلبدین نایب ته په شپږیزه کې هم لوبډل مشرۍ نه ورکول کېږي، ځکه نوموړی په دې وروستیو کې ښه نه ځلیږي. د همدې لپاره د نوموړي څخه د شپږیزې لوبډل مشرۍ هم اخیستل کېږي، خو بیا هم په شپږیزه کې شاید لوبډل مشر شي، ځکه هغه ته لوبډلې شخصي مالکانو اخیستي او مالکان کولی شي چې په خپله خوښه لوبډل مشر وټاکي. زموږ د معلوماتو په اساس دا خبره دروغ ده. د ملي لوبډل لوبډل مشر به حشمت الله شهیدی وي، مرستیال لوبډل مشر به هم په خپل ځای پاتې وي، یعنی رحمت شاه زرمتی به د حشمت شهیدی مرستیالي ترسره کړي. ژنده که د پلار ده هم په وار ده، داسې نه ده چې تېر ځل ګلبدین نایب لوبډل مشر شوی او دا ځل به هم لوبډل مشر کېږي. د کرکټ مینهوالو، هیڅکله باید کرکټ خرابېدو ته پرېنږدو. د همدې لپاره د افغانستان کرکټ بورډ په سرپرست رئیس عزیزالله فضلي باندې غږ کوو چې څنګه دې ژمنه کړې وه چې زه فساد ختموم، همداسې باید فساد ختم کړي. د افغان پریمیر لیګ قضیه باید وڅېړي او هیڅکله باید پرته له دې چې حشمت الله شهیدی سیالۍ ترسره نه کړي له لوبډل مشرۍ اخوا نه کړي، ځکه موږ باید د نوموړي لوبډل مشرۍ کې سیالۍ ترسره کړو. تر هغې وروسته ارزونه وکړو چې د حشمت الله شهیدی لوبډل مشرۍ څنګه ده، آیا د حشمت الله شهیدی لوبډل مشرۍ د هغه په کارکردګۍ کوم بد تاثیر کړی او که نه. د دې تر څنګ د حشمت الله شهیدی د ګټلو فیصدي هم باید پرتله کړو، بیا چې نوموړي د ګټلو فیصدي څومره ده. که چیرې د فیصدي ښه وه، بیا هم باید ورته دوام ورکړي، ځکه نوموړی ځوان دی او کولی شي چې افغان لوبډله په ښه شان رهبري کړي. د کرکټ د جالب معلوماتو ترلاسه کولو لپاره افغان کرکټ اپډیټ چینل سره اوسئ. افغان کرکټ اپډیټ چینل تر هڅه کوي تر څو تاسو ته کره او دقیق معلومات په خپل وخت نشر ته وسپاري.